السلام علیکم سنگ مرگر امید لرم چی خبای نن بمونگا دا سی آر پی سی دا پا نمبر 202 وایو اجرای حکم نامه کا التوا لدین مخ کی مونگا دا پا 200 وی چیرا مستغیث بیان بسنگ اخلی تک شوا مونگا دا پا 200 وی لیو پای کی نو اس چی کم دا مستغیث کم بیان اغیسی شوی دی پا 202 اس مونگ توای سٹریپ بای سٹریپ چیرا اجرای حکم نامه کا التوا چی کم بیان چی کم دی پای کی با عدالت التوا سنگ کی زی شوا التوا پا کی ولی که دای ضرورت پا کی ولی چیرا عدالت پا دا گوری چی آیا یکم کس پسی مونگ سمن ورن جاری کهو آیا دا کم نالش چی شوی ده 200 پتیت بان چی کم مستغیث کم بیان اغیسته ره نو پا دغا مستغیث پا دی بیان که سا حقیقت شتا کنیشتا نو دغی حقیقت معلوم اول دا پارا با دا پا نمبر 202 دا سیشوا پایی که با اجرای حکم نامه که التوا کم حکم جاری کی که داتنا پایی که بلگ التوا که التوا مطلب ایسی لگ تاخیر و پکی که لگ بیلیت که ورې بلیټ کې چې ته به د هغې کې به عدالت څه کوي عدالت پای کې تفتیش یا انکوایري وکړي چې آیا دغه کوم نالش چې شوی دی په هغه نالش کې څه حقیقت شته که نشته پای کې څه صداقت یا عدم صداقت شته که نشته نو دا په نمبر 202 دی دپاره ده نو اوس 202 انشاءالله د زمن بای زمن وایو څنګه د سلیبس مطابق زمن نمبر ایک کی وہی کسی عدالت کو کسی ایسی جرم کی نالش موصول ہونے پر جس کی گرفتاری کرنے کا وہ مجاز ہو یا جو اسے زیر تپ 190 تختی دپتین بھیجا گیا ہو یا زیر تپ 191 192 منتقل کیا گیا ہو اختیار ہے کہ اگر ان وجوہات کے بنا پر جن کو وہ ضبط تحریر میں لائی گئی اسے مناسب معلوم ہو تو اس شخص کو جبرن حاضر کرنے کے لیے جس پر نالش ہوئی ہو حکم نامہ کا اجرا ملتوی رکھے اور مقدمے کی خود انکوائری کرے یا نالش مذکورہ کی صداقت یا عدم صداقت معلوم کرنے کی غرض سے کسی پولیس افسر یا ایسے دیگر شخص سے انکوائری یا تفتیش کرائے جانے کی ہدایت کریں جس کو مناسب سمجھے پس منے کہ دا خبر شوا چیرے یو عدالت تے یو نالش موصول شو یا دغه د 190 پتیت باندې بل عدالت ته ولېږلو 190 کې څه خبره ده 190 کې یو عدالت سره اختیارات وي خو دا سماعت په بل عدالت کې کی د دې کیس سماعت چې کوم دی د دې نالش سماعت چې کوم بل عدالت کې نو بل عدالت ته 190 پتیت لېږل شي او 191 192 کې عدالت بل عدالت منتقل کوي په سوجه باندې شي د عدالت سره اختیارات نه وي صحیح ده 191 192 پتیت باندې منتقلی ده یعنی یو عدالت سره چې کوم دی هغه سره د سماعت اختیارات نشته د بل عدالت ته منتقل کوي یو مجسټریټ د هغه سره اختیارات نشته دا بل مجسټریټ ته چې کوم کوم عدالت کوم مجسټریټ سره اختیارات وي 191 192 پتیت باندې هغه ته منتقل کوي نو په دې کې دا خبره کوي چېرې یو عدالت د سره اختیارات وي ټیک شو هغه یو نالش والي یو نالش ته موصول شي د څنګه چې دا په 200 کې نالش ورغه چې کوم بیان دی نو هغه نالش یا د 190 پتیت باندې بل عدالت ته ولیږي یا د 191 192 پتیت باندې بل ته منتقل کړو نو دغه عدالت پسو کې دا کوم وجوهات چې د ضبط تحریر کړی دي او دا کس چې کوم دی جبرن حاضرین نو حاضرېدونه مخکې چې کله دی به داسې کار کوي چې دی به دا کوم نالش شوی د چا چې نالش کړی دغه نالش په لږ ملتوي کی ملتوی کی او په سوجه باندې چیرې پدې دا کې چې کوم دی دا کوم نالش شوی دی پدې کې بس چلو کې پدې کې به انکوایری وکړي عدالت یا انکوایری وکړي چې دی صداقت او عدم صداقت معلوم کړي چې آیا پدې کې حقیقت شته که نشته زمونږ یک مونږ دا خبره کوي چې دا به د پولیس افسر یا د بل چا په ذریعه باندې تفتیش او انکوایری هدایت وکړي عدالت صحیح شو څنګه چې عدالت ته مناسب وي هغه سي باندې چې کوم دی دغه وکړي پدې کې به تفتیش او انکوایری هدایت وکړي عدالت په ځینې نمبر کې دا خبره شوه خو مزید پکې شر دا دی کچره دا نالش ته عدالت ته سیړ شي وي یعنی نالش چې کوم نالشي او دا مستغیث دا عدالت په خپله دی نو بیا به سی بیا به چې کوم دی دغه شرط پکې نه ده برنه بیا به پکې اجرای حکم نامه کا التوا والا قصه پکې نه بیا به ډارې کې پسې سم نو ورن جاری کی صحیح شو خو چې کله یو عام کس نالش کړي زمونږ یک دا خبره شو بیا به سی کې عدالت پای کې لګی التوا کې ګورو بچ آی په دې کې حقیقت شته که نشته دا کوم نالش چې مونږ ته د 202 پتې باندې موصول شوی دی آی پای کې حقیقت شته که نشته که چیرې هغه صحیح خبره یې کې تفتیش او انکوایري وشوه بیا به کس پسې د 204 پتې باندې هغه پسې چې کوم دی سم نو ورن جاری کی او که چیرې پای کې حقیقت نه وي نو 203 پتې د منځ کم د سنگا مخ کې راځي دا مونږ وایو پاره کې به استغاثه چې کم د کم مستغیث چې کم استغاثه کړي د کم چې دغه شوی نالش شوی د کم کمپلینټ شوی دی نو دغه به خارج کې 203 پتې باندې زمو نمبر 2 عدالت سیشن مجازه کې تختی د پې کې ته تفتیش کې هدایت کرنے کی بجای نالش کی صداقت عدم صداقت معلوم کرنے کے لیے کسی ایسے منسٹریٹ کے معرفت تفتیش میں لائے جانے کی ہدایت کرے جو اس کا ماتخت ہو پزیمہ نمبر 2 کے دا خبر کی چھ دے کہ عدالت سیشن اختیارات تی چرا زمانے کو علاقہ مقصرا دا عدالت سیشن چکم نے دا سی کولی شی چرا دا تفتیش انکوائری پدی کی دا صداقت او عدم صداقت یعنی پدی کی ادا صداقت او عدم صداقت معلوم اولو دا پارا
چیرہ پدی کیس کی اس حقیقت شته کنيشته دا کم نالیش شوی دی آیا پدی نالیش کی اس حقیقت شته کنيشته نو دا عدالت سیشن زمندو کی دی عدالت سیشن سره دا اختیارات دی چیرہ دا داسه مجسٹریټ په ذریعہ دی تفتیش وکي چې هغه مجسٹریټ د ماتخت وی صحیح شو یعنی خپل ماتخت ویل شي زمندو شارټ کړ دا خبره چې عدالت سیشن خپل ماتخت چکم دی هغه تر دی تفتیش حکم کول شي چیرہ دی کی صداقت او عدم صداقت معلوم ک چیرہ دی کی حقیقت معلوم ک چې پدی کی حقیقت شته کنيشته زم نمبر 2 دا خبره شو پس یہ نمبر 3 کی دا خبر ہے اگر د په حاضر کہتے ہیں انکوائری یا تفتیش کوئی ایسا شخص کرے جو مجسٹریٹ یا پولیس افسر نہ ہو تو ایسے شخص ایسے تمام اختیارات استعمال کرے گا جو مجموعہ دا کی روسی افسر انچارج پولیس اسٹیشن کو عطا کیے گئے ہیں سوائے اس کے کہ اسے بلا ورن گرفتاری کرنے کا اختیار نہیں ہوگا زمن تین کی بدا خبر کئی کچری دا تفتیش او انکوائری داسی کس په ذریعہ باندې کی چې هغه مجسٹریټ او پولیس افسر نه دی بیا بد هغه کس سره هغه ټول اختیارات وکم چې دا افسر انچارج پولیس اسٹیشن تر وینې کې ایسو سره چې کوم اختیارات هغه ټول اختیارات بسره وي خو دې کس سره بس صرف د بلا ور گرفتاری اختیارات باندې وي صحیح ده پس یم نمبر 3 کې دا خبر شو کچری تاسو داسې ایم سی کیو زرام شي چېرې تفتیش او انکوائری چې کوم دی کنه دا د پولیس افسر نه علاوه بل کس کول شي هغه سره بد چا اختیارات نه سره بد سچو اختیارات وي پس یم نمبر 4 کې بیا څه خبر ده چېرې عدالت چکم دے جو عدالت د په حاضر کہتے کسی مقدمه کی انکوائری کر رہی ہو اگر مناسب سمجھے تو حلف پر گواہوں کی شہادت لے سکتی ہے پازیم نمبر 4 کی پیدا خبر چھ عدالت سره دا اختیارات تی چر دے مقدمه هغه انکوائری کی نو هغه عدالت چکم دے د گواہان نہ شہادت غسل شي پدی کی صحیح شو دا د په نمبر 202 اجرای حکم نامه کا التوا 202 ته شارټ کٹ بیا مې 202 کی ګور پازیم نه کی دا خبر شو چیرې عدالت سره یو مالش موصول شو یاد 190 پته باندې غلط راولې گل شو یا 191 192 پته باندې دغه ته منتقل شوه دي او دغه عدالت چې کوم دا ضبطی تحریر کړي دي او دا کس جبرن حاضر اورو نه مخکې مده سکي دي بس کار کوي چیر دا حکم نامه دا ملتوي کی دي کې بلک تاخير کی دي به تفتیش او انکوائری کی دي کې به عدم صداقت او عدم صداقت معلوم کی چاې پدې کې حقیقت شک نشته دي کې به انکوائری او تفتیش کوم دا هدایت کی په ځمنه ویل کې دا خبره شو او بل خبره په کې شرط کې دا خبره کې چیرې کځای نه نالښت عدالت تسیړ شي وي نن بیا په دې کې چې کوم دی دا خبره نه یې صحیح شو بیا دا د اختیار شته چې په نسمه نور نه غیپسې جاری کی 200 خبره ده خو زمو نمبر 2 کې به دا خبره چې عدالت سیم سره دا اختیارات تی چر دا تفتیش او انکوائری دا د یو داسې دغه په ذریعہ هم کول شي منستریټ چې کوم د ماده وي چې کی صداقت او عدم صداقت معلوم کی جای پدې کې حقیقت شک نشته په زمو نمبر 3 کې به څه خبره چې را یو تفتیش چې کوم د غا د پولیس یا یو انکوائری یا غا د پولیس افسر نه علاوه یا منستریټ نه علاوه بل کسو کې صحیح شو نو غا سره به هغه ټول اختیارات کوم چې سچو سره کوم اختیارات وي صحیح شو خو دې کس سره د بلا ورن گرفتاری اختیارات نه وي زمو نمبر 4 به څه شي زمو نمبر 4 کې خبر چې عدالت یو مقدمه انکوائری بخپل کوي نو هغه پدې کې د شهادتیان نه گواهی غستل شي صحیح شو دا د په نمبر 2 تفصیلا نه تذکر ما چې تاسو باندې پیښه کوشش مو کوي چې دا کتاب سره ګوري د زه تکم لیکچر درکوم دا کتاب سره ګوري چې تاسو زمون باندې زمون پویږي کچره بیون کې اکثر د زمون د مزنه خبر را دي چې تاسو په دې کې خبرې لکه چې څنګه د پوینت خبرې شو چې را چې کوم کس چې کوم دی هغه تفتیش کوي او هغه پولیس افسر هم نه یو مجسٹریټ هم نه یو د سر بچا د سر بچ شو اختیارات یو خبر دا شو بل د سر د بیلا ورن گرفتاری اختیارات دوی کنه وینه به یو سر اختیارات شو بل په زمون نمبر 4 کې عدالت د انکوائری او تفتیش په دوران کې عدالت د شهادت غیستلو مجاز دی او مجاز دی ټیک ټاک چې کوم عدالت چې کوم گواهان او شهادت په کې غیستل شي د 202 په دې باندې صحیح شو نو دي کې دا داسې تفصیل ګور ان شاء الله تاسو به مثلا نیو ویون کې اوس تینه مخ کې ورپسې چې کوم د مونږ وایو دا په نمبر 203 استغاثه کا اخراج 203 بسوایو په 203 کې دا خبره کوي چې وو عدالت جس کے پاس استغاثه دائر کیا جائے یا جس کے پاس منتقل کیا جائے یا بھیج جائے مجاز سے کہ وہ استغاثه کو خارج کر دے اگر دپا 202 کے تحت مستغیث کے بیان حلفی اگر کوئی ہو اور تفتیش یا انکوائری اگر کوئی ہو کہ نتیجے پر غور کرنے کے بعد اس کے رائے میں کافی کارروائی کے لیے کافی وجوہات موجود نہ ہوں ایسی صورت میں وہ ایسے کرنے کے لیے مختصر اپنے وجوہات کرم بند کرے گا 203 سمپل دا خبر ہے چار دپا 200 پتے بنے کہ کسی کی انکوائری ہو شو ٹک شو یا تفتیش پہ کیوں شو څنګه چې موږ 202 وی او په هغه سیس کې چې کوم څه حقیقت نشته صحیح شو مطلب چې منګړت خبرې پای کې حقیقت نشته 200 پته باندې کوم نه لشي 202 کې پای کې التوا او شوای کې لک تاخير او شوای کې 202 پته باندې تفتیش او انکوائری کې دا یاره چا کې معلومات او شیر پدې کې څه استغاثه پدې کې څه حقیقت نشته دی صداقت عدم صداقت دغه معلوم شو بیا عدالت سره د اختیاراتي 203 دا وی چې یاره دغه استغاثه چې کوم دا کوم مستغیث کوم بیان ورکړي دي
نو دغه د تپتیش او انکوایری نه پس چې کوم دی چې په غیبه نه غور او فکر وکړي چې په دې کې حقیقت نشته نو دا عدالت مجاز چې دغه استغاثه چې کوم د خارج کی 203 په دې باندې چې کوم دی د خارج کی او هغه وجوهات کرم بن کی چې په کوم وجوهات بنا باندې دا استغاثه چې کوم د خارج کوي سې شو ان 203 کې دا خبره شو استغاثه جات کا اخراج شو په دې کې څنګه چې په 200 پدې باندې کوم مسغیز کوم بیان غیسه شی وو 202 پدې باندې پای کې التیوا وشوه پای کې لګ تاخير وشو ولې شی کې تپتیش او انکوایری پکاروا تپتیش او انکوایری نه پس عدالت ته دا پتاول کې چیرې پدې خبره کې حقیقت نشته دي دا سي منګړت خبره وي صحیح شو دا کوم استغاثه چې شی وو 200 پدې باندې 202 پدې باندې پای کې التیوا وشو پای کې تاخير وشو او پای کې تپتیش او انکوایری وشوه نو بیا عدالت 203 پدې باندې دغه کوم استغاثه د خارج کول شي ټیک شو چره پدې کې حقیقت نشته نو هغه عدالت چې کوم دی به دا وجوهات هم کړم مرکې چې په کوم وجوهات باندې بلا خارج کوي صحیح ده نو تاسو په ځین کې چې دا خبرې شرع عدالت چې کوم دی چې کومه استغاثه عدالت استغاثه د کوم دبي پتې باندې خارج کین 203 پتې باندې او هغه وجوهات وکي پکې قلم باندې کې صحیح شو چې کوم وجوهات باندې بدا استغاثه چې کوم د خارج شي وي صحیح امید دې پسې به سم وایو د په نمبر 204 کې عدالت سره د اختراتی اجرای حکمنامه چې عدالت په چا پسې سم منورن جاری کول شي کوم کمپلینټ شوی 200 پتې باندې په 202 پتې باندې پای کې انکوایری او تپتیش شو چې را پای کې حقیقت شته نو عدالت به پای کې غیبه سم منورن جاری کی او کچې حقیقت پکې نیم عدالت 203 په دې باندې به خارج کی نو خبره مونږ اوس 204 کو اجرای حکمنامه واپسې ده په نمبر 204 دی اجرای حکمنامه په ځینې نمبر کې دا خبره چې عدالت په یو کیس کې د 202 په دې باندې پای کې تپتیش او انکوایری وکړه چې په دې کې حقیقت شته نو که حقیقت پکې ونو عدالت په صرف کې عدالت پای به هغه کس پسې سمون ورن جاری کی صحیح شو نو اپای کې عدالت سو کې عدالت په د کستر روبرو او ازریدل وخت پای کې ولې کې چر پلان کې وخت دا کس چې کوم نه درا پیښ شي صحیح شو عدالت ته زما نمبر 1 دا خبره کوي زما نمبر 2 دا خبره چې را اس د به کا کوئی مضمون د په 90 کې احکام پر اسانداز نه یوګا ته په 90 اکثر مرګری ته پوس کې چر را ده په 90 څه خبره نه پته په 90 کې دا خبره دا چې را تاسو سی آر پی سی یا میجر چې کوم دی هغه کتاب وګورئ پای کې داشته د پنبې کې عدالت سره د اختیارات تیچرا عدالت د چا پسې د سمن پزې ورن جاری کولې شي صحیح ده ان چې عدالت د پته مخکې نه لګیدلی چې یو کس چې کوم دغه پسې سمن جاری کوم هغه مخکې نه چا وته ویل چې هغه پوه شوی دی نو چې سمن جاری کی به دغه نه پسې کوم ورن کیږي به د نای کې وړي زیات تاخير راځي نو عدالت د سمن پزې باندې دغه پسې ورن جاری کولې شي صحیح شو 90 کې دا خبره ده نو پدې کې دا خبره کې چې د 90 احکامات چې کوم هغه به اثر انداز کیږي نه پدې کې صحیح شو زمه نمبر ورپسې زمه نمبر 3 دی زمه نمبر 3 جب کسی نه پېلو قانون کې روسي حکمنامه کې پیس یا دیگر پیس واجب لدا هو ته حکمنامه اس وخت تک جاری نه کیا جائے گا جب تک کې پیس ادا نه کر دی جائے اور اگر ایسی پیس معقول میت کې اندر ادا نه کی جائے تو عدالت نرش کو خارج کر سکتی ہے په زمه نمبر 3 کې دا خبره شو چې یو حکمنامه د عدالت طرف هغه جاری کی او دا غي خپل پیس مقرر دی یا دغه پیس خپل میاد د چیرې دونو میاد کې بدته دا پیس ادا کی نو تر څو پرې چې هغه نیوې دا شوی نو عدالت په دغه نالش چې کومه خارج کی په زمه نمبر 3 کې دا خبره شو امید لرم چې تاسو په 200 په 202 په 203 204 باندې پیښې وي شارټ کټ د تبیا مې په دګوره 200 په تېد باندې مستغیث چې کوم دغه کمپلینټ کو دغه بیان واغې سي شو 202 په تېد باندې پای کې التیوا وشو اډرای حکمنامه کې التیوا تپتیش او انکوایری پکې وشو چې را پدې نارش کې د کوم کمپلینټ یو شو پدې کې صداقت ادم صداقت شته کني شته نو چې کې پته ولګې چې را غي تپتیش او انکوایری وشو نه پای کې د 203 کې به عدالت سره د اختیاراتي کچره پای کې حقیقت نوي نو عدالت هغه استغاثه خارج کول شي او هغه وجوهات په قلم منکې چې په کوم وجوهات بنا باندې خارج کړي او کچره پای کې حقیقت نو عدالت 204 کې به عدالت سره د اختیاراتي چې په کس پسې سمون ورن جاری کول شي صحیح شو اچھا خلاف چې کمپلینټ شي اچھا خلاف چې نالش شوی صحیح دا تفصیل لیکچر په دې باندې ورکو چې را تاسو په دې باندې پوه شئ کوشش هم دا کوم چې را دا تاسو ته کوم لیکچر درکوم چې دا تاسو خپل کتاب سره ګورئ چې تاسو په دې باندې پوه شئ بل خبردار بيون ولې مسکې زوم دا سره ولې چې غدا من نه راوځي تاسو په دې چې را په دې کې مطلب دارین چې را په دې منتین کې کوم خبر او په دې من چار کې کوم خبر او تاسو ته پتی امید لرم تاسو په دې لیکچر باندې پوه شئ او کوشش هم دا کوم چې را دا په دې کتاب کې بيون سلیبس کې چې کوم ګران ګان مشکل دی زه په غیر باندې خبر وکم اکثر ماته مرګر کمنټس کې و چې را پدې کې تعالی اکثر ورکړي خټولې کړې وړې کله پی پی سی یا کله سی آر پی سی جوړ شوی دا کله بیا بل مضمون جوړ شوی دی نو زه کوشش تا کوم ماته اکثر مرګي په وایس کې و چې کوم ګران ګران ټاپیکونه چې زه پاره باندې ویډیو غوښنه جوړ کوم زما ان شاء الله دا خبره ده نو امید لرم تاسو به دا نننې لیکچر به تاسو خوښ شي او کوشش کوم چې مزید تاسو سره پر بل دینه بهترین چې کوم ګران ټاپیک یې پاره باندې لیکچر جوړ کوم والسلام